أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګران محصلینو، نننۍ ورځ درس زموږ تصویر اخیستونکی ټیوب چې تصویر وکړي په هغه ټیوب نه بحث کوو. تصویر اخیستونکی ټیوب د ټیوب په تلویزیون کې په خپله داسې دنده پر غوړه لري لکه څه ډول چې په راډیو کې لاډ سپیکر وظیفه ترسره، یعنې په تلویزیون کې ټیوب چې د ټیوب کومه وظیفه پر مخ بیایي دا اصل نه په راډیو کې لکه لاډ سپیکر چې کومه وظیفه پر مخ بیایي عیناً هغه ډول فعالیت کوي. ځکه لاډ سپیکر چې دا څه کوي؟ دا په راډیو کې اوازونه راخولي او بیرته یې څه راکانده کوي، تر غوږونو رسوي. خو بیا په تلویزیون کې ټیوب هم دا شی ده، تصویر دا یوري فضا ته الکترومګناطیسي امواجو په ذریعه لګي او هغې نه وروسته بیا راخولي او موږ د سترګو په واسطه یې د لیدلو وړ ګرځوي. یعنې په تصویر کې ټیوب دا شی مثال لري لکه په راډیو کې چې لاډ سپیکر دی. او بل دا په ټیوب کې چې دی په تصویري ټیوب کې یو دلته توپاک هم موجود ده، تپنګ چې ورته یې لګوي، تپنګ یا توپاک. دا توپاک په دا ټیوب کې څه وظیفه سرته رسوي؟ د دې توپک وظیفه په د ټیوب کې دا ده چې دا الکترونیکي شعاوې تولید کړي، الکترونیکي وړانګې تولید کړي. کله چې دا وړانګې تولیدوي یعنې هلته کله چې سیګنال پر زنویل کې دا شی داسې کې بیا درې برخې دي چې موږ هغه بیا ووایو چې آر جی بي ورته یایي. آر معنا ریډ، جي معنا ګرین او بي معنا بلو. کله دا پرسن که توپاک پارس کو دا ټیوب پارس کو نو کله چې دې نه دا سیګنال دا شی وځي، دا سیګنال دې سره ورسېده دا په درو رنګونو دا شی ارڅي. دې غځې نه دغه توپاک چې دا څه وریدوي وړانګې تولیدوي. دا ته اوس پرده ده د تلویزیون پرده، دا سیګنال ده چې کوم الکترومګناطیسي امواجو په ذریعه د اخیستونکي ټیوب په ذریعه دا سیګنال رامیول شوی ده، د آر جی بي. او بالاخر دغه وړانګې تولیدېږي. دا وړانګې چې کله تولیدېږي اوس د دغو وړانګو په مقابل کې یوه پرده موجوده ده. دغه پردې ته چې کله د وړانګې رسېږي، مخکې له دې چې دې پردې ته ورسېږي دا دې ته ضرورت لري چې دا ټوله وړانګې دا سره منسجمې کړي، سره جامع کړي، یوې نقطې ته یې ورولي. نو دغه ځای کې د پردې نه مخکې یو وړیکه سروای موجود ده چې هغه دغه وړانګې چې یوې نقطې ته سره ټولوي هغه د الکتروستاتیک سیم پیچ دې په ذریعه د ټوله وړانګې یوې نقطې سره ټولې شي او بالاخر تصویر د چې ته رسېږي؟ مخامخ پردې ته چې هغه په پسپوس یا فلورسن موادو لړل شوي وي دې ته رسېږي. او په دغه برخه کې د وړانګې چې دی دا د پورته نه ښکته خواته او د چپ نه ښي طرف ته دا څه راکانده کوي؟ حرکت کوي او بالاخر په د پرده نه چې رسمیږي؟ تصویر رسمیږي. چې رسمیږي؟ تصویر اخیستونکی ټیوب مونږ ووایو چې دا تصویرونه وخولي او په خپله داسې وظیفه لري. تصویر اخیستونکی ټیوب لکه په راډیو کې چې لاډ سپیکر کومه وظیفه سرته رسوي. د ټیوب په داخل کې یو توپاک موجود ده چې دغه توپاک څه وظیفه سرته رسوي؟ چې د کوم سیګنال یې راخوسته ده او د الکترونیکي وړانګې الکترونیکي شعاوې چې دي دا به یې تولید کړي، دا به یې وزېږوي. نو کله چې دا توپاک الکترونیکي وړانګې تولیدوي نو دلته ځي او بیا چې دې په مقابل کې مخامخ پسپوس یا فلورسنټ باندې لړل شوې پرده موجوده ده. مخکې له دې چې دې پردې ته رسېږي باید د وړانګې منسجمې شي چې دا د الکتروستاتیک سیم پیچ په ذریعه سره کېږي، یوځای کېږي، جمع کېږي او بیا پسپوس لرونکې پردې ته رسېږي. کله چې پردې ته دا وړانګه ورسېدله نو دا د پورته نه ښکته خواته د چپ نه ښي طرف ته حرکت کوي. بالاخر په د پرده نه چې رسمیږي؟ تصویر رسمیږي. دا د تصویر اخیستونکي ټیوب شوه وظیفه. اوس تلویزیون څه ډول کور کوي؟ د موږ چې خپرونې ګورو په تلویزیون دا څه ډول رامنځته کېږي؟ تلویزیون نه یعنې د کور نه بحث کوو، د تلویزیون کار او څرنګوالی. تلویزیون کور دا شی ده چې کله صحنه یو شی یو جسم دا
د عدسې په واسطه صحنه د چی په واسطه د عدسې له لارې دا څه کېږي د عدسې په ذریعه د یوټیوب په سطحه نه لګېږي یا په کامرا د کامرې په لینز نه لګېږي. کله چې صحنه د کامرې په لینز نه ولګېدله بیا دلته خو مونږ وایو چې تصویر د نقطو یا خطونو نه جوړېږي. دا هره نقطه چې د هغې ته نور ورسېږي او نور هغې ته ورسېږي او دا څه رقم ته کوي دا نور وښودي د تصویر د صحنه چې کومه د کامرې په لینز لګېدلې ده دا چې ګرځي هره نقطه یې د نور د نیولو کوشش کوي یا هره نقطه په هغه نه څه لګېږي نور لګېږي. کله چې په هره نقطه نور ولګېدلو دا څه کېږي چارج لرونکی کېږي یا څه پیدا کېږي دلته چارج پیدا کېږي. بیا په همدغه ځای کې فوټوکاتو یا حساسه صفحه چې ورته ویل کېږي دې پر مخه د نقطې طرحه کېږي جوړېږي. صحنه راوغوستله شوله د عدسې له لارې په د کمرې په لینز نه ولګېدله یا د یوټیوب په کوچنۍ صفحه ولګېدله دلته بیا نور ورسېږي هرې نقطې ته بلاخر دا د چارج سبب ګرځي. دلته فوټوکاتو یا حساسه صفحه موجوده ده چې په دانې چې د نور ورسېدله ده د نور وړانګې د رڼا وړانګې ورسېدلې دي دغه صفحه نه د فوټوکاتو نه څه کېږي دا نه طرحه کېږي ډیزاین کېږي جوړېږي. چې کله جوړې شي نو الکترونیکي ټوپک چې ده هلته حرکت کوي د الکترونیکي چې کله چرداره شولو الکترونیکي ټوپک یا تپنګ هغه وظیفه سرته رسوي چې دا هر یوه نقطه په خپل مسیر کې په خپله لیاره کې څه رقم ته کړي خنثی کړي ایمانځ یې کله چې د ایمانځ وړي په دا وخت کې جریان رامنځته کېږي چې هغې ته متعیر برقي جریان ویل کېږي. د کوم جریان چې رامنځته شوی ده دا په خپله تصویري یا ویډیویي سیګنال ده یعنې خپله هلته یا تصویر منځته رسي یا څه منځته رسي ویډیو منځته رسي. صحنه یې کمرې په لینز نه لګېږي عدسې په واسطه نور هرې نقطې ته ورسېږي چارج لرونکی کېږي فوټوکاتو د دا نقطې څه رقم کېږي ډیزاین کېږي. هلته چې الکترونیکي ټوپک په هغه په ټیوب کې موجود ده هره نقطه په خپل مسیر کې خنثی کوي چې کله خنثی کېږي دا د دې سبب ګرځي چې یو برقي جریان منځته راشي. دغه برقي جریان خپله تصویري یا ویډیویي سیګنال ده چې دا ویډیویي سیګنال یا د متغیر جریان چې ده بیا د تصویرونو ترکیب یا جوړښت منځته ځي د تصویرونو ترکیب منځته ځي. کله چې د تصویرونو ترکیب منځته لوړل هغه کې د سیګنال د ښودلو لپاره یوه سیګنالي صفحه موجوده ده چې هغې صفحې باندې چې د موږ ته سیګنال راوښیي چې فرضاً دلته یا ویډیو راغله یا تصویر راغله هغې لپاره د صفحه چې د په یو ډول مواد راوړل شوي وي چې هغې مواد ته فوټو کنټریکټیو ویل کېږي فوټو کنټریکټیو یعنې دا موږ ته دا سیګنال راښیي چې فرضاً دلته ویډیو منځته راغله یا تصویر منځته راغللو. بیا الکترونیکي ټوپک خپله وظیفه نه پرېږدي چې غلاشه په دوامداره توګه د کومه صفحه چې ورته رسېدلې ده دا صفحه په دوامداره توګه جارو کوي. څه رقم ته کوي جارو کوي یعنې موږ چې مخکې یو سویپینګ عملیات په سرته په رسوي په هره نقطه چې هغه موږ ډېر داسې کېږي چې څه رقم ته کېږي د لوړې نقطې نه شروع کېږي د چاپ نه د ښې ټیټې نقطې ته څه رقم ته کېږي د جارو کولو عملیه یا سویپینګ عملیه صورت نیسي. نو الکترونیکي ټوپک خپله وظیفه پر مخ بیا یې هغه درېږي نه همدغه موازي افقي خطونه چې دي دا په مسلسل ډول جارو کوي یا سویپینګ عملیات په سرته په رسوي د تصویر یا د ویډیو په خطونو باندې او دا په هره ثانیه کې یو تصویر چې ده د الکترونیکي ټوپک یا د سویپینګ عملیه کې هر تصویر د 25 نه تر 10 ځلو پورې جارو کېږي یعنې په یوه ثانیه کې د 25 نه تر 10 ورو پورې یو تصویر څه رقم ته کېږي دا د سویپینګ عملیې لور ته تېرېږي یعنې جارو کېږي دا خطونه یې لوستل کېږي د الکترونیکي ټوپک په ذریعه. نو دغه سرعت دومره وي چې هغه له موږ سترګې کتلېږي چې تصویر وکړي او الکترونیکي باریکه چې ده
دا بیا کوم خطونه ولولي یا کوم خطونه جارو کوي. که دا موږ تصویري صفحه فرض کو او دا تصویر فرض کو، تصویر خو موږ وایو چې په تلویزیون کې پرده کې په کوم شکل وي؟ د خطونو په شکل وي، یعنې نقطه وي. نو دغه الکترونیکي بریکا چې ده یا الکترونیکي توپک الکترونیکي یا سویپینګ عملیات چې سرته رسیږي، دا لومړي ځل هغه خطونه جارو کوي چې تا کې بیا جوړ فرضاً که موږ شمېره وکړو دا 1 2 3 4 5 6 اول کتن کې 1 3 5 خطونه جارو کیږي، بیا 2 4 6 خطونه جارو کیږي. یعنی الکترونیکي بریکا چې کله کوم خطونه جارو کوي، اول تحت خطونه جارو کوي، بیا وروسته کوم خطونه جارو کوي او جفت خطونه جارو کوي. دا چې کله دا جارو شول نو هغې وروسته خو بیا موږ تصویر اخیستونکی ټوپ یایو چې هغه هرڅي د تصویر کوم الکترومقناطیسي موج په ذریعه تصویر چې فضا ته خپور شوی وي، بیا په کورونو یې انتن لګېدلې وي، دا انتن د تلویزیون لپاره لګېدلې وي چې د دې په ذریعه انتن مختلف ډولونه لري چې دې انتن په ذریعه بیا سیګنال وپوستله کېږي، یعنې کوم سیګنال چې فضا ته د الکترومقناطیسي موج په ذریعه لوړ وي نو په کورو کې نصب شوي انتن په ذریعه دا سیګنالونه وپوستلی شي. کله چې وپوستلی شي هلته بیا موږ وایو چې ټیوب اخیستونکی تصویر اخیستونکی ټیوب موجود ده چې په ذریعه تصویر وپوستلی کېږي. بیا دلته توپک هغه د نقطې کوم مات چې دي د الکترونیکي وړانګې چې دا په برق باندې بدلوي او خو دا وړانګې چې وي پراخې وي، د دې لپاره بیا ضرورت وي چې سره منسجمې شي. د منسجم کولو لپاره الکتروستاتیک سیم پیچ موجود ده چې دا سره یوځای کړي، بیا څه سوربینه ووځي حساس صفحې یا پاسپورس لرونکې صفحې ته چې پاسپورس پوښل شوی ده په هغه نه لګېږي او بالاخره تصویر او ویډیو چې ده د لیدلو وړ ګرځي. دا د تلویزیون کار چې بیا ویډیو نشته، انشاءالله ویډیو نه به وکړو چې سره کنټرول کوي. بل چې د تلویزیون لومړی څه ډول ماز درسي لکه بحث وشولو په دا کې تقریبا د مصالح خلاصه شوله، خو بیا موږ یایو چې کله جسم د یو جسم د فرضاً لکه زه د کمرې په مقابل کې زه ویلوړی د مو جسم کمرې ته د تیاره او روښانه نقطو په شکل هغه ځای کې څه رقم ته موجود وي. نو دا څه فرضاً کمرې ته مو تصویر لوړو، دلته په لینز دی د کوم د مو تصویر چې دا بیا څه لینز د تیارو او روښانه نقطو په شکل انعکاس کوي. د مو تصویر کمرې په مقابل کې ده، زه د کمرې په مقابل کې ویلوړ یم او د مو جسم دا د تیارو او روښانه نقطو په شکل دا څه کوي؟ انعکاس کوي. کله چې دا انعکاس وکړل دا چې ته سي بیا الکترونیکي ټیوب ته سي. لکه د مو تصویر چې فرضاً اوس تلویزیون سره کمره وصل کوو دا ویل کوو، نو د مو تصویر چې دا بیا الکترونیکي ټیوب ته سي. کله چې الکترونیکي ټیوب ته ورسېدل الکترونیکي ټیوب دغه وړانګې د نوري وړانګې چې د ایمو نه یو پوست دي کمرې هلته د تیرو روښانه نقطو په شکل برېښي، دغه وړانګې روښولې په برق نه بدلوي چې کله په برق نه بدل شولو دا بیا چې سویچر یا مکسر ته ځي. چې ته ځي مکسر ته، کله چې مکسر ته ورسېږي او بیا د هغې نه ځي په تلویزیون کې یو ډول آلات موجود دي چې هغه آله VCR ده، VCR د یوه آله ده، DV کیم چې ورته ویل کېږي یا دا آله، یا هم DVC پرو چې ورته ویل کېږي یا دا آله، او یا هم بیټ کیم چې ورته ویل کېږي بیټ کیم یا دا آله، او یا هم VTR. دا آلې دي په تلویزیون کې. دا آلې بیا څه وظیفه سرته رسوي؟ دغه د کوم مکسر له لارې چې د کوم سیګنال وخوستی برقي اشارات وخوستی مکسر ته لوړ وي د برق، دا بیا په دا کې ثبتېږي په دا آلو کې VCR، DV کیم، DVC پرو او بیټ کیم او VTR. په دغه آلې دا وظیفه سرته رسوي چې دا د خپل زون کې دغه برق چې الکترونیکي وړانګې په برق بدلې شوي دي دا په خپل زون کې حفظ وساتي. کله چې دا وساتلی شي بیا دا د اسټوډیو د ترانسمیټر په ذریعه د ترانسمیټر په ذریعه فیډ اپ یونټ ته ویل کېږي. فیډ اپ یونټ دې ته لیږدول کېږي. د ترانسمیټر په ذریعه چې ته لیږدول کېږي فیډ اپ یونټ ته لیږدول کېږي. کله چې فیډ اپ یونټ ته ولېږدول شول بیا د انتن په ذریعه د اواز د مو خبرې د مو تصویر
دا دواړه الکترومقناطیسي امواج په شکل فضا ته خپرېږي. کله چې فضا ته خپور شو بیا هلته تلویزیون اخیستونکي دستګاوې موجودې دي چې د دې دستګاو په واسطه بېرته تصویر سره کاته کېږي وخوستله کېږي. چې کله وخوستله شولو د هغې نه بعد په ټیوب کې عملیات چې په اجرا شي او تصویر د لیدلو خطونه ولوستل شي. دوال لومړی تا خطونه بیا ورته جوب خطونه بالاخر تصویر سره کاته کېږي لیدله کېږي. چې د تصویر اواز دپاره اهم چې تصویر او اواز سره کوم تلویزیون ته دواړه رسي دا موږ مخکې بحث کړی او بیا به انشاءالله ویډیو کې درسره شریک کړو. دلته بیا متوجه شئ تلویزیون لومړی سره کوم تر څرګندېږي. د تلویزیون لپاره موږ دا شی وویل چې فرضاً دا جسم لکه زه د کمرې په مقابل کې ویلوړ یم د یمو جسم د تیارو او روښانه نقطو په شکل رڼا او د سیرې دغه نقطې وښولې کمرې نیمه په تیاره وي نیمه په څه رقم ته وي رڼا شکل نه وي. دا چې کله وخوستله شي دغه انعکاس کوي. چېرته انعکاس کوي؟ دغه الکترونیکي ټیوب ته. کله چې الکترونیکي ټیوب ته ورسېږي هلته دا وړانګې دا په څه شي په تلویزیون کې په برقي امواجو بدلېږي. بیا کله چې په برقي امواجو بدلې شولې په برقي او د هغې نه وروسته بیا مکسر ته ځي. مکسر ته چې لوړل بیا مکسر یې بیا لوته سپوري وي سی آر ډي کیم بیټ کیم وي ډي آر. چې کله دې ته ورسېدل دا کې دا برقي امواج ثبت شي وسوتله شي. بیا چې کله وسوتله شي په سټوډیو کې ترانسمیټر موجود وي چې دې نه بیا دا سیګنال ورخولي ترانسمیټر او دا پی ډب یونټ ته لګي. چې شي ته لګي پی ډب یونټ ته چې کله ولګېږي هغې ته لوړلو بیا د انتن په ذریعه اواز د یمو تصویره دواړه الکترومقناطیسي امواج په شکل فضا ته خپرېږي. هغې نه وروسته بیا تصویر اخیستونکي یا د تلویزیون اخیستونکي دستګاوې موجودې دي چې دا بیا تصویر او ویډیو سره کته کوي روښولي او بیا بېرته چې یوټیوب ته هغه عملیه مومي چې بیا سره کنته عملیه په سر ته رسېږي. خطونه لوستله کېږي پستوس پردې ترڅې او الکترونیکي وړانګې تولیدېږي. لومړی تک خطونه بیا جوب خطونه او د هغې نه وروسته موږ تصویر او ویډیو په لیدلو باندې څه کېږو قادرېږو. دا د تلویزیون د کار څرنګوالی هر څو مکسر ته چې مکسر څه شي ته ویله کېږي. د مکسر تعریف دا شی ده چې مکسر هغه وسیله ده یعنې دا زپان ورته کې سره ولیکئ. مکسر دا هغه وسیله ده. مکسر اصلا دوه کلمه جوړ شوی ده چې میک غږ ته ویله کېږي او سر چې ده دا یو ځای کولو ته ویله کېږي. یعنې د غږونو یو ځای کولو ته مکسر ویله کېږي. خو بل تعریف یې دا شی ده چې مکسر هغه وسیله ده چې د یوه سیګنال فریکونسي زیاتوي او کموي. یعنې تغییر وی کوي. د یوه سیګنال فریکونسي د چې کوي تغییر کله یې زیاته کوي کله یې سره کمه کوي کم کوي. دا د مکسر وظیفه ده. او د نن ورځې پوښتنه به دا وي چې سیګنال څه شی ته یایي. سیګنال څه شی ته یایي. دا به تاسې د نن ورځې پوښتنه وي. وما علینا الا البلاغ. Television. The device we call the television is really a television receiver that is the end point of a broadcast system that starts with a television camera or transmitter and requires a complicated network of broadcast transmitters using ground-based towers, cables and satellites to deliver the original picture to our living rooms. In 1928, Philo Farnsworth made the world's first working television system. The basic idea of television is radio with pictures. Television is really a three-part invention. The TV camera that turns a picture and sound into a signal, the TV transmitter that sends the signal through the air, and the TV receiver that captures the signal and turns it back into picture and sound. TV creates moving pictures by repeatedly capturing still pictures and presenting these frames to your eyes so quickly that they seem to be moving. Almost all TVs in use today rely on a device known as the cathode ray tube or CRT to display their images. An antenna on your roof picks up radio waves from the transmitter. With satellite TV, the signals come from a satellite dish mounted on your wall or roof. With cable TV, the signal comes to you via an underground cable. The incoming signal feeds into the antenna socket on the back of the TV. The incoming signal is carrying the picture and sound for more than one station. A circuit inside the TV selects only the station you want to watch and splits the signal for this station into separate audio and video information, passing each to a separate circuit for further processing.
The electron gun circuit uses the video part of the signal to recreate the picture filmed by the TV camera. The circuit fires 3 electrical guns down a cathode ray tube like a fat bottle from which the air has been removed. The electron beams pass through a ring of electromagnetics. Electrons can be steered by magnets because they have a negative electrical charge. The electromagnets steer the electron beams so they sweep back and forth across the screen line by line. The electron beams pass through a grid of holes called a mask, which directs them so they hit exact places on the screen. When the beams hit the phosphors on the screen, they make red, blue, or green dots. Elsewhere, the screen remains dark. The pattern of red, blue, and green dots builds up a colored picture very quickly. Audio information from the incoming signal passes to a separate circuit. The audio circuit drives the loudspeaker so they recreate the sound exactly in time with the moving picture.